سلامونه د پښتو نیوز خبر ته په خیر راغلاست. د کابل ککړې هوا حکومت دې ته اړ کړ چې د دې ستونزې د هواري لپاره لاس په کار شي. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې او کورنیو چارو وزارت ټولو هغو هټیوالو د ودونو تالارونو او سوداګریزو مرکزونو ته خبرداری ورکړی چې د جدي تر اتمې وخت لري چې د سون د غیر معیاري توکو له استعمال څخه ډډه وکړي. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې یو غړي وویل که څوک د سون توکو د استعمال پر مهال له تصفیه کوونکي آلې څخه کار وانخلي لوړه نقدي جریمه به پرې کړي. هغه همداراز وویل چې د هوا د ککړتیا اصلي لامل په حمامونو، اپارتمانونو او سوداګریزو مرکزونو کې د غیر معیاري سون توکو استعمال دی. په ورته وخت کې کورنیو چارو وزارت ټول هغو کسانو ته چې غیر معیاري سون توکي استعمالوي د نیولو خبرداری ورکړی دی او ویلي دي چې ټول هغه کسان به د قانون منګولو ته سپاري چې هوا ککړه وي. بلخوا ډاکټران د کابل ښار هوا وژونکې بولي او زیاتوي چې که وضعیت همدا ډول دوام وکړي نو خلک به له ډول ډول ناروغیو سره مخ کړي. سبسکرایب مو هیر نشي.